شل کال مود افغانستان اولس پدا دروازه باندې پدا خپل نارو باندې ودا زيت درولیو د افغانستان اولس ته نور د دې دروازو نار اپریل دی دا خلک تباہ دي دا کفارو شړل دي مونږ تاسو ته اطمینان وډان ګاډ ورکو ګوري دا کافرانو غلامان به دغه امریکایان ځنې وځي موږ ته به لاس تړلې په لاس ان شاء الله راکوي نعره تکبیر اخر کې بیا تاسو ټول ته مبارکي وایو الله دې ټول مسلمانانو مبارک وګرځوي موږ به داسې نه کوو لکه کوم خلک چې نن په خوشحالۍ کې ډولونه راباسي موږ به د الله نوم یادوو موږ به الله اکبر وایو موږ به استغفار وایو ټول غیور ولسته وایم یو څوک په ځان په دوکه کېږي مه تکبر او غرور مه کوئ مجاهد ولسته خاص وایم موږ تاسې به تکبر او غرور نه کوو نور به الله ته عاجزي کوو دادا عجزی سمارا دا دا اللہ شکر با دا کو منزون بکو ختمون بکو آغا خفل شہدان و قربانی چم ورکری دی دا آغو زیارتو تا بوردو نن با مرد شہدان و پر قبرو بانی گلون پاشو دادا دید قربانی و دید پاکوین و برکتو نن با مرد آغا کندیان و ایتمان و غور تا حرون و رچو دادا دید دا باباگان و دا قربانی و برکتو چا اللہ جل و علا چنو پا مروجنی دا افغانستان او دا اسلام هر دشمن توائم دا امارت اسلامی هر دشمن توائم کد امریکا دا ٹرمپ او دا آغا ملگری دی کد امریکا غلامان دا اشرف غنی و دا کرزی دا اداری خلق دی کد داعش او دا فاحش دا تور بیرگ خلق دی طول توائم انشاءاللہ پر پر افغانستان کی خاص کر دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ پا مذہب کی داخل با یو دا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ او دا دین او دا اسلام دشمن اتکل دلتا کامیاب نسی دلتا چاچ سر را وڑی دی بے پر آرام وڑی ندی افغانستان تا کچا سر را وڑی دی بے خوڑلی دی نن الحمدللہ ملتا اللہ شکر مسادا کولی اللہ دی ملتا خرازی سی چا نن دا دنیا ٹول سپر طاقت نن دا دنیا امریکا چا خلق سپر طاقت بللا نن آغا پا دی گوا دا چا افغانان غیور ملس دی اسلام غیور ملس دی نن چا دا دنیا ٹول مسلمانان چا پا هر ملکی دی دا دا اکلمی پا انتظار دی دا دا غسفین بیرخ پا انتظار دی اللہ دی دا غسفین بیرخ دا دنیا پر ٹول کفری و اسلامی ممالکو بانی وزلوی مبارک مسا مبارک مسا دا اللہ شکر ادا کی مبارک مسا